خدای یوسو چهرې تاسو ته مخامخ کوم. دا خیر الله کاری ما سره په ټیکټاک کې راغلی. دا فواد دا چې کوم دی دا د دو چې څومره هم سیټنګ دی دا ترتیب دا ټول غله دي. دا د خلکو نه پیسې لوټ گئی. او دا الف خان شیرپم فاؤنډیشن چې کوم دی دا ذیشان چې کوم دی دا د کنجر بچې دا ټول چې کوم دی دا کنجران دا ټول ټول دو نمبر دی. نه یتیم خانې افتتاح شوی ده نه څه شوی دی نه څه شوی دی نه څه شوی دی. دا ټول غله دي دا ټوټل غله دي غله. نن چې زه په کوم حالاتو باندې یم دا ټول کاری خیر الله یادوم فواد یادوم ورسره چې دا څومره هم ملګري دا څومره هم دي دا دا څومره هم دي ټولو دی ټولو په ټګ باندې پیسې راټولې کړې دي او ټول خلکو ته پیسې ورکړې دي. نو برائے کرم برائے کرم برائے کرم د دې خلکو نه ځان وساتئ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وختنی ویډیو لږ مختصر وا. دا خیر الله فواد الف خان شیرپاون فاؤنڈیشن ذیشان دا سمرم چی دا سمرم چی ما سره تصویرانو مازیری دا سمر جیو کنه دا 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 چی پټک ټاک باندې راتل دا زان چی فیمس کولو دا دود وجی پیدار شوی میم دا دود وجی دا خلکو په نظر کې مراغل ما پتنا چی دو سمرو بو گپلا کړي دا سمرو بو دا خلکو سره گپلا کړي دا سمرا هم ډیر زیات ملګرتیا جوړی د خلکو کمزورتیا ګوري او دا کمزورتیا نه باوجود بیا د خلکو نه پیسې درکوي. او زما په خیال چې اوس یو ظفر بھائی راغلی ظفر بھائی ځان ساته خیر الله نه ځان ساته خیر الله نه تباہ و برباد بشي برباد بشي. دا زه چې کوم حد ته راغم دی حد ته به راشي. دا زه چې نن د خلکو په کنزلو کې شمارل کېږم هم د ده د وجې شمارل کېږم دا چې دا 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 تبلیغ دا لاره زه خو د ده خوا ته تللی وم کنه ویل ما ته مشوره راکړه ما ته رایه راکړه چې څه چلو کوم چلو کم دانن چې زما کور تباہ و برباد دی د دې سړي د وجې تباہ و برباد دی د خیر الله د وجې تباہ و برباد دی. دانن چې زما دا ژوند څه دی دا د دې سړي د وجې دی. دانن چې تاسو ما ته کنځلې کوي په حق او په سچ یې کوي په حق او په سچ یې کوي دا ټول درې تلاسا دا ټوټل درې تلاسا دا ټول ملاو دی دا ټول ملاو بغت گیم دی دا ټول ملاو بغت گیم دی. زه بیا معافي غواړم زه بیا معافي غواړم زه بیا معافي غواړم چې ما د خپل د تبلیغ د ملګرو نه منلې ما د خپلو هغه د دین د ستور نه منلې. زه بس یوازې د اوس خواته لاړم حالانکه په کار دی چې دعوت سړی ځي یا داسې خورغودانو کمینګانو خلکو سره ملاقات ته سړی ځي نو ځان سره بل ملګری بوزي د تبلیغ نو زه بس د دې د وجې بیلارې شوم. ها د ده پلار ما ته راغلی او خو د ده پلار ما ته راغلی خو د ده پلار ما ته سسرو کې اصلاح جوړه نه کړه زما د دین جذبه جوړه نه کړه هېڅ د دین جذبه جوړه نه کړه. ټول ګیم دې تصویران یو باسي یو ګیا په فیسبوک ور کړو چې شاه سوار باندې منګه مهنت کو لګیا یو چټي مهنت کوي لګیا کم مهنت کړي دې په ما باندې چټي مهنت کړي دې په ما باندې شي مهنت کړي دې په ما باندې. نو زمانه زیات تر داخله نه پیژنې شو زه ډیر خپې جنم بزات خود سر خپات شوی ما خا خم خړلې دا داغي رزق می خړلې دې نو استاد سوري رزق می هم خړلې دې استاد سوداري رزق حق را باندې ډیر دې ټول فراڈ دے ټول دروغ دی. دا ویڈیو شیئر کای شیئر کای شیئر کای زر تر زر ورس وای او وصال وصال بھائی چې کوم دے پک اگا کس په نوم یادی گی او پاتنګړ په نوم یادی گی کس په نوم یادی گی بھائی دا حقیقت ته دا کی ټکو ایلی دا ټول فاؤنڈیشن دروغ دی دا اسه کټیا پندې دا چودیا پندې دا غلط دی. نن سه بیمارم نن په ما سخت دا خدای قرآن کچا هم ساتره کړی دے قرآن کے چام جات رکھ صرف یہ سو مل گئے آئی سلوٹ یو چیز ماں سارے ہیلپ کرے مدد کرے دے علی خان شیر پاؤں ماں سارے پلک بخ کی مدد کرے دے خدا گئے نا ہر سڑے زنزانی دیچان خلق رے خور موری دا خور غیم دیشانا دا خلص و غیم دیشانا کنزلی کولی داخل کو کنزلی کولی داغه نه باوجود تو به نه باوجود تا بیا هم غی کنزلی کولی سړی بچی سړی بچی ځان ته سړی ای خبر د حال نو خبر زه خود دسی د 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
یا معافی غواړم بھائی د دین لار خلاره ده د دین لار خلاره ده د پدری خلار خلاره ده باقی نور ټینشن دی ټینشن دی غمونه دی غمونه دی غمونه دی باقی نور ټول غمونه دی تبلیغ لار خدا تبلیغ لار خدا جهاد لار خدا تبلیغ لار خدا نور ټول ټینشن دی نور ټول ټینشن دی نور ټول ټینشن دی نور ټول ټینشن دی زه صاحبزاده جی صاحب ډیر زیات مننه کوم ډیر زیات شکریا ادا کوم هغه ما ته ډیر د دین او د تبلیغ او د خیر خیګړې لارې ما ته خوده نه خولې دا خدا نور چې کوم دی کنه دا خیر الله دی کاری دا فواد دی چې دا وخت یې کله دیخو دیخو اړولې او بھائی او بھائی پدی تو کو باندې نور خلق مدو کا کوي نن ز سوال کوم تاسو ته نه دی خلکو ته پیسې رہ گئی مده خلکو سره ملګرتیا جوړوي دا واقعیت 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 دنیا هڅ چپ خبرې نه کوي دا ټول فراڈ دی دا ټول دوکا دا بل ځان خیال ساتي او دې خلکو نه بچ وسی دا ویډیو چې سمرم شیر کوي شیر کوي سمرم چې شیر کوي شیر کوي نن که زما په کور کې تضاد کیدو نن که زما په کور کې دا مسلې روانې دي دا سمره خبرې روانې دي دا ټول د خیر الله د وجه روانې دي دا ټول د فواد د وجه روانې دي دا ټول د کی ملګرتیا ده د ټول د کی سپورټ ده الله رب العزت یې سم کیا پیدا کی الله رب العزت هغه کی چې دا ټول په کې خیری نن می درته حق او سچ ویلې حق او سچ وایم حق او سچ وایم طبیعت خراب دی ټیک نه ما سپتلگی کم وقت تک انسان اخری کی دیشی او بیام در توائی ما پا دی خلقو بانے کل باورو نکی دی خلقو سرا ان بلاکی کئی بلاکی کئی دی فیس بک نا دا یو گندگی دا گندگی دا ناسور دے ناسور کینسر دے کینسر چھو لگی آغا زیبا کٹکے دا بخا مخا کٹکے بس پر خیال ساتی خوشالو سی بریالو سی دا اکبر سے دیر زیادت ماننا دا اکبر خان یو جہان ماننا سل جہان ماننا اللہ دا خوشال ساتی بریالے ساتی چھ ما سرے پس وقت دومک کرے مرست کرے دا او بھائی دا نور خلق چکم دے بھائی ہے اللہ دا رضا دا مارا دا ٹول بیکار خلق دے دا بیکار آئے دا بیکار دے زدی مسافر تم وائے ما سمرم چی مسافر دی پا سعودی عرب کی دی پا دبائی کی دی پا ہر جے خیلی دا ٹول ٹھیک دی خدا چی کم تاسو خلقو تا پیشی لے گی دا ٹول فراڈ دے واللہ ہے چی پانچ پرسنٹ نا ٹول پرسنٹ دا دو پجیب کی زی ٹول پرسنٹ دا دو پجیب کی زی اللہ مو خوشحال ہے کہ خوشحال ہو سی دا خبر ظلم شیر کئی شیر کئی شیر کئی شیر کئی چی سو بچے میں دی چی اللہ تا خورت یا کو بچی کر رو را زیم تباہ کرے ما زیم لوگ کرے ما برواد ما نبس اللہ دیتا سو دا برواد ہے نبس السلام علیکم ورحمت